السلام علیکم نن بجای خیر سرای حضرت حسین مزوی غدت راغلیو ایتا ہے او نن وته خیر سرا گلونا لگو توستو مجه خیر سرا شیو او کور بگی و شو سیدا یونیم سیس بگی جیب تا چوا دلته گلونا ایشی دی گلونا دی گلونا دلته ایشی دی او ټول کسونو دراغلی دی اسیب د انچارج اخسته ده ګلونو هغه سټ د مشرون نو ست هغه ته موږ وښتو پکې پرون 14 اگست ویډیو راغلی او 14 اگست ویډیو مو ته کړی و امید ده چې مو کتلې بلال له وکی لګیا دي سلی ولا کو کنا او دا کو دی اتا یو را غادي وش لولو پښې خالګي سی کی تی خرفې رضوان خون څنګه چل دی وکو لګې دی ګلونا ها ویله کورته وړي سو نا نا رضوان غلط کور نه کی پښه ها داسې شه ده ادو رضوان مشته گیفتونه نه او پاتې نه لګي دوست شه دو دلته ویلی شي دو به مو کاټ کې راخور کړي ونه صحیح بو ها هاي و کاټ تا کی پوری کاټ ته اوسه نه حالت به صحیح وي ها بډاګي ته نجيب ته جوړولو آصف دو به کی یو هغه کو چې کور می وښولو کور بند نشه لگے آصف دا آصف دا سمرا پونڈ دی آصف دی جلاس لاس پونڈ بھائی وہ کاست ویر گئی اس بگورو چی پاخیرے کیسا کئی چی ملوی جی بو کنا پہلا آغا مخی ہو دکے لکمان ہو دکے مجھا ایاغ سیڈ نا گلو نا سٹارٹ کریو اور پدی سیڈ مو فینش کو اور دی سیڈ تا پدی طرف بونے لگیا دی پاتنے لگی چھے دن پیستا با مخیال لے آغی سیٹ تا گلو من تاڑی دا نا او بالکل دوی نمی لکنے دے پر روی دیکھیں اسٹی کی ستا دے پکے منا تو غلط رخست دے پوشو ای دا غیز دے خونے دے سوشے ہاں یاسیب دے ہاں دس ہزار ہو پا پانڈونو کی سمرا ویلی بنے سی او تو سی تا مجھے بلکل یو داو گرا ڈیلنگ کیجی ایک ایمرے پا آگا باندے سر آگا باندے بلال دے آگ زے کے لگے شو دغل تبو نوم لیگے اسا تو اس تو لاسٹ کے بیشے ہوں در بیا او ته ونی سکه نه مې ورتال شو آصف د دروخې جو ها پلاس پوند وکور وشي تور مې دا لګې ته بي آصف دا راپورټ کې پروت دی
هغه سره تاورړو اي طرف ته مشيرون نوستي اي سره ته مشيرون نوستو دې طرف ته لګون لګي دي ګلونه جوړي دلته مې دا دې لګي دي حضرت کریم دې السلام علیکم دادا مچه یو تپوس نه کوم چې څومره ټایم پیسه دې ګلونه ولګول ځکه چې ته ہاں مطلب جی ہاں مہربانی مطلب جی مہربانی تیر ڈیر خوش قسمت ہے جی تو دا 17 سال بعد دیو تا گلو نہ لگا ہاں بالکل او سیم ڈیکوریشن دے جی مخ کے سنگیو اس پہ کی بدل شوی نہ دی ہاں ہاں جڑکڑی دے ہاں نہ خدا بالکل دلتا آصف دا ڈیٹے میں ہونا خستو اسد دتا اشارہ کی جے ٹولے دغی اغا دے دوگرے دیسی جگاڑ چکل دے سسنی وی نو وے پر رکھلے او وی وچ دتے کچا تپاغا گلو نہ ویر کے دیسی جگاڑ دے نا دا دوبو چینل تخی جو ما ایڈوینچر آپ کے ٹھیک ہے تو بھی کیا لگا سو کو اے ہاں سدی کو آ سے گھر زیرا گھر جے ہوتا آ سے گھر زیرا گھر جے سکوے گلونا ملونا لگاوے رم جوڑ شو کنا سار تو رسی دو لا إله إلا الله مجھے پسند ہے وہ سوک بابا نہ بولے اوال نہ تھی ہم پوش کے یو بو جانگ بلا کی پلس ٹیم کے آسے اے مست تیارے آوش بولو تیارے آوش بولو کہ نا رضوان خون مزہ تو سرو گا کسون لج ہاں
नेक्स्ट वेडिंग के वो बेहतर डेकोरेशन के सही था देखो तो वो रखी ठीक है उतवेर का चवे लगे बेला हेल्प से गवा चे नेक्स्ट वेडिंग की वेदा डेकोरेशन के वैसी वेलेट की डेकोरेशन दिखी ओ वेदे वेलेट की कही तो सुनुम दे काशिप काशिप दो यू सर डेकोरेशन काशिप को ओ अबल सुनुम दे आसिप आसिप او دا اول سیٹ وہ آسیب ہوگی سٹیکی ہوتا ویلا لگر کا Wow.
Complete show. What's up? رونه بو کوي خو چې کلا دو ګلونه پورا شي جيب دې هغه چولې دي بلونه او یوبونه د کوي اخري کې په جګړه کې یوبونه ورته کوي و بچ دا څنګه کمپلیټ شي به هغه نه پیسته لګیږي دا سګوري بس ګلونه پورا شول یو دا ګولا پکې پاتې دي بس ګلونه خیر سره پورا شول اوس چې دا چاو بسکټ سره پروګرام کړی دی اوبو ته ورکې کسنګ بلال صحیح ده کنه او چې چا سره په جیب کې کوپړا کې دي هغه باندې یو بو جنگ اوس لاګي ها دغه دا شروع شو رضوان مو ځان تیاری ابو غاروري یو بو جنگ ولګي دو دغه دا تیار شو زید دی و اسلام سره دا چوز به چا خیر نه چو بسکٹ کوم نه پروگرام کر یو بو جنگل لگی دلو اس گورو چې چا خیر نشته ده عبدالرحمن اپوس ولا وی ولا زا دور از اون که مرحبا باز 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 چا
چاو بسکٹ یو تروڑے اشارہ چاو Să ce mi la ușă ăla. Oi. Ce bătaie așa. Oh, baciulu. Baciulu. بس گلونا خاتم شلو روٹے چکم چو بسکٹ کڑو آخا ٹولو خوڑا خیر سر تس نمو یزاد خوڑو خیر سر بلی ویڈیو پی ملو میجو والسلام.